السلام علیکم همت ټیکنیکل چینل ته ښه راغلاست. نن ویډیو کې درته ښایم څنګه کولی شو موږ د او ای ایکس والټ جوړ کړو. هغه چا چې په ساتوشي کې او ای ایکس جمع کړي وو او د هغوی کوم او ای ایکس ټسټنټ چې د هغه نه جوړېږي، یعنې له میټا ماسک سره وصل کېږي نه، یا هم یو اس ډي ټي نه ورته سوپ کېږي، نو تاسو اوس هېڅ تشویش مه کوئ. تاسو اوس فقط د او ای ایکس والټ چې د هغه له پلی سټور څخه راډاونلوډ کړئ او اسانه اکاونټ پکې جوړ کړئ چې تیار مخکې نه پکې او ای ایکس او هغې ترڅنګ یو اس ډي ټي هر څه پکې اډ شوي دي. نو ډېره یوه اسانه طریقه ده. زه تاسو ته دغه ویډیو کې ټوله طریقه درښایم څنګه موږ دغه کې اکاونټ جوړولی شو او څه ډول پکې کې وای سی ترسره کولی شو او ترڅنګ یې یو اس ډي ټي څه ډول او ای ایکس ته سوپ کولی شو. نو د ویډیو شروع کېدو مخکې تاسو زما چینل د سره سبسکرایب کړئ. تاسو به لومړی راشئ پلی سټور ته، دغه او ای ایکس والټ چې دی دغه به راډاونلوډ کړئ. کله مو چې پلی سټور را خلاص کړ، دلته به ورته ولیکئ چې او ای ایکس والټ دغه سر ته دغه یو دی، صحیح ده. د او ای ایکس دغه به راډاونلوډ کړئ. مخکې نه راډاونلوډ کړی دی، نو کله مو چې ډاونلوډ کړ را خلاص به یې کړئ. کله مو چې را خلاص کړ نو دلته تاسو ته دوه اپشنه درکوي. مخکې نه اکاونټ پکې جوړ کړی دی، ماته دلته درې اپشنه راکړي دي. دلته چې کله تاسې نوی جوړوئ نو دوه اپشن، یو ساین ان وي او ترڅنګ یې بل ساین اپ وي. نو تاسو به راشئ دغه ساین اپ باندې دی، دغه باندې به کلیک وکړئ، صحیح ده، دا ځای باندې. کله مو چې دغه ځای باندې کلیک وکړ لږ به انتظار شي. دلته به تاسو ته دا ډول یو سکیورټي ځای راشي، دلته به تاسو یو کوډ ورکړئ. مثلا زه راځم کوډ ورکوم، دواړو خانو کې باید یو شانته کوډ ورکړئ، صحیح ده. دا کوم کوډ ورکړ او ورپسې لاندې دوهمه خانه کې هم هماغه کوډ ورکوم. کله مو چې دغه هر څه ورکړل نو له هغې وروسته لاندې دغه ځای ډن، دا ډن باندې به کلیک وکړئ، صحیح ده. کله مو چې ډن باندې کلیک وکړ نو تاسو به سمدستي اکاونټ ته داخل شئ، اکاونټ به مو جوړ شي. زه راځم ډن باندې کلیک کوم، نو دغه د زمونږ اکاونټ جوړ شو. ډېر اسانه جوړ شو، اسانه دی جوړول یې. اوس په دغه کې د تاسو ته او ای ایکس ښیم، دغه د او ای ایکس تیار اډ شوی دی. دغه ځای کې وګورئ یو اس ډي ټي او ټوله کرنسیانې پکې شته. دغه کې تر ټولو مهم کار چې دی، اوس راځم کے وای سی ته. دغه کې باید موږ اوس کے وای سی ترسره کړو. د کے وای سی لپاره تاسو باید لاندې دغه هوپ چې دی دغه ځای ته راشئ، صحیح ده، دغه ځای ته هوپ، دغه ځای باندې به کلیک وکړئ. لږ به انتظار شي ورته. کله مو چې دغه ځای باندې کلیک وکړ نو له هغې وروسته به راشئ دغه ځای ته، د پاسورډ دغه ځای باندې به کلیک وکړئ، صحیح ده. کله مو چې دغه ځای باندې کلیک وکړ نو تاسو ته به یوه دا ډول صفحه راشي. دلته به راشئ دغه سټارټ ته، صحیح ده، دغه ځای ته. دلته سټارټ باندې به کلیک وکړئ، تاسو ته به پوښتنې راشي. کله چې سټارټ باندې کلیک وکړئ تاسو ته به دا ډول پوښتنې راشي، 5 پوښتنې راځي، صحیح ده. زه تاسو ته دغه پوښتنې ځوابونه د ویډیو په ډسکرپشن کې پرېږدم، او که هلته مو ترلاسه نه کړئ ماته دغه واتساپ شمېره باندې میسجونه وکړئ، زه به درته د دغه 5 پوښتنو ټولو ځوابونه در ولېږم، صحیح ده. ټولو نه پوره ته یو شان پوښتنې نه راځي، هر یو ته بېلابېلې پوښتنې راځي. ما سره چې څومره پوښتنې دي زه به هغه ټولې در ولېږم، تاسو به هغه وګورئ. طریقه هم درښایم څه ډول دغه حل کولی شو. نو کله چې تاسو حل کوئ هغه ځوابونه تاسو باید دلته دغه سره دا ډول دقیق وګورئ. نو کوم ځواب چې صحیح وي په هغه ځای باندې به کلیک کوئ، دغه وګورئ دا ډول، صحیح ده. کوم ځواب چې صحیح په هغې باندې به کلیک کوئ، هغه به شین شي. کله مو چې 5 ټولې پوښتنې ځواب کړئ له هغې وروسته به راشئ لاندې سبمیټ ته، دغه ځای باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې دغه سبمیټ باندې کلیک وکړ ما دغه کې وایي چې دا بشپړه کړې ده، زه دغه طریقه په سکرین شاټونو کې درته ښیم، صحیح ده. سبمیټ باندې مې څنګه کلیک وکړ نو دغه د کے وای سی چې دغه پاس شوله ستاسو کے وای سی، نو بېرته به راشئ هماغه او ای ایکس والټ ته. کله مو چې کے وای سی پاس کړه تاسو ته به لاس یو اس ډي ټي درکړي، دغه وګورئ ماته یې لاس یو اس ډي ټي راکړل، صحیح ده. خو دغه یو اس ډي ټي څخه مو ګټه نشو اخیستلی. دغه به اوس تاسو فقط سوپ کوئ نو او ای ایکس ته. څه ډول سوپ کېږي زه تاسو ته دغه طریقه هم درښیم. بېرته به راشئ لاندې دغه ځای ته هوپ ته، د ځای باندې به کلیک وکړئ.
کله مو چې دې ځای باندې کلیک وکړ دغه سوپ ته به راشئ، د ځای ته دغه سوپ باندې به کلیک وکړئ. لږ به انتظار شي ورته. ښه کله مو چې دغه ځای باندې کلیک وکړ نو دلته راشئ، دغه ځای ته میکس باندې به کلیک وکړئ. کله چې میکس باندې کلیک وکړ دلته به ټول لاس چې دغه به راشي صحیح جمع به شي. نو له هغې وروسته به راشئ لاندې سوپ ته دغه ځای ته صحیح ده، سوپ باندې به کلیک وکړئ تر څو ایکس ته چې دی هغه ټول چینج شي. ښه دغه د زمونږ یوزریټي چې دی هغه سوپ شول ایکس ته صحیح ده. لومړی واره هڅه وکړئ ټول لاس یوزریټي چې دی هغه سوپ کړئ. که ټول نه شول سوپ هر څومره چې وي، یو وي، دوه وي یا هم 0.9 وي چې هر څومره سوپ کولی شي صحیح ده. دوهم ځل بیا کم سوپ کړئ، که لومړی ځل لاس نه سوپ کېدل، هر څومره چې وي نو هغه سوپ کړئ. نو دغه د زمونږ یوزریټي چې دی هغه او ایکس ته چې دی سوپ شول. زه راځم تاسو ته هلته ښیم ولیډ کې. تاسو دلته وګورئ د یوه ایکس قیمت چې دی 0.8.014 د یو ایکس قیمت دی. نو په 14 تاریخ باندې د دغه ویډیو چې دا خلاصېږي. د 14 تاریخ شروع تر 28 تاریخ پورې چا چې د ایکس ټوکن چې دی جمع کړي دي هغوی ټولو ته به ویډرا ورکړي صحیح ده. نو هېڅکله د لاسه مه ورکوئ. که چا تر اوسه پورې ټیسټ نېټ نه وي جوړ کړی نو دغه اسانه طریقه ده. په دغه طریقې سره دغه والیډ جوړ کړئ او دغه ته په اسانۍ سره لیږلی شئ او دغه کې بیا USDT ته هرې کرنسۍ ته سوپ کولی شئ. نو که ویډیو مو خوښه شي ویډیو درسره لایک کړئ، له ملګرو سره هم شیر کړئ، زموږ چینل هم درسره سبسکرایب کړئ. مننه.